اهم خبر شاملو د پاکستان حکومت ډله افغانستان ته د کلدم تنظیم تحریک طالبان پاکستان سره د خبرو لپاره کابل ته د لیګلو فیصله کړې ده. د ذریعو ترمخه د ډلې مشري مفتی تقی عثماني کوي. ویل کیږي چې د مفتی تقی عثماني سره د تحریک طالبانو د خړو د احترام تعلق دی. دین وړاندې قبایلی جرګه د کلدم تحریک طالبان پاکستان سره د خبرو لپاره کابل ته تللې وه. جرګې او طالبانو ترمنځ مذاکراتو کې د ډزبندۍ اعلان کړی شوی وو. د پاکستان حکومت ډله افغانستان ته د کلدم تنظیم تحریک طالبان پاکستان سره د خبرو لپاره کابل ته د لیګلو فیصله کړې ده. د ذریعو ترمخه د ډلې مشري به مفتی تقی عثماني کوي. ویل کیږي چې د مفتی تقی عثماني سره د تحریک طالبانو د غړو د احترام تعلق دی. دین وړاندې قبایلی جرګه د کلدم تحریک طالبان پاکستان سره د خبرو لپاره کابل ته تللې وه. جرګې او طالبانو ترمنځ مذاکراتو کې د ډزبندۍ اعلان کړی شوی دی.